ډیره مهرباني نو زه خو رښتیا خبر دا ده چې ډبلیو سی سیم چې دی او یې ټول ورکران چې دی نو دا ډېر زیات ښه کار کوي لګیاي ټول مردان کې لکه زمونږ مردان او ټول ډسټرکټ کې چې دی نو د دوی پرفارمنس ډېر زیات ښه دی زه ډېر زیات خوشحاله یم که چېرته چې ته مته ویلي دي که چېرته مته نه دي ویلي نو دوی لګیا دي د خپله لاندې ټول کارونه په خپله کوي ځان ته یو ورکینګ پلان جوړ کړی دی هغې باندې لګیږي چې کوم د دې ایریا دي هغه بالکل ډفرنټ دي هغه ټولو نه بشان ښکاري او چې کوم بیا نورې ځای نه شروع کېږي نو د هغې بیا سچویشن بشان دی نو زه واقع ډېر خوشحاله یم ڈبلیو سی سیم او د دې ورکرانو ته مبارکي ورکوم دی موږ سره په کووډ کې ډېر لګیا دي زبردست کار ڈبلیو ایس ایس سی ایم مردان هما وخت آپ کی خدمت میں اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے